مینوالو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. بلال نادان یم د عثمان خیل ټي وي سره او زړه مې غواړي چې نن در سره خپل څه شعرونه شریک کړمه. د غزل نه مخکې یو 3-4 شعر دي چې او زه خبر یم د ګټات نه خبر، او زه خبر یم د ګټات نه خبر، په محبت کې د بیلات نه خبر، او زه خبر یم د ګټات نه خبر، په محبت کې د بیلات نه خبر. دلته بوډۍ هم په پرده کې ګرځي، زه د خپل کلي د حالات نه خبر. دلته بوډۍ هم په پرده کې ګرځي، زه د خپل کلي د حالات نه خبر. ای د بچی تربیت داسې کیږي، ای د بچی تربیت داسې کیږي، نه د قلم نه د دوات نه خبر. ای د بچی تربیت داسې کیږي، نه د قلم نه د دوات نه خبر. او بل غزل دی په پسرلی باندې مې لیکلی چې شو په پټو په غرونو خور پسرلی، شو په پټو په غرونو خور پسرلی، سم ورکوي زړه له ټکور پسرلی. هر خوا ګلونه د شړشم ښکارېږي، هر خوا ګلونه د شړشم ښکارېږي، هوا چلیږي کوي شور پسرلی. او که مسافر جانان وطن ته راشي، که مسافر جانان وطن ته راشي، بیا خو پیدا به کړي خوند نور پسرلی. که مسافر جانان وطن ته راشي، بیا خو پیدا به کړي خوند نور پسرلی. او راځه جانانه د اظهار موسم دی، راځه جانانه د اظهار موسم دی، بیا راوستی نه شو په زور پسرلی. او ته دې په زلفو کې ګلونه مږده، ته دې په زلفو کې ګلونه مږده، هسې نوا نخلي بیا اور پسرلی. ته دې په زلفو کې ګلونه مږده، هسې نوا نخلي بیا اور پسرلی. او زه انتظار ویلې د واورې کړمه، زه انتظار ویلې د واورې کړمه، ولې راځي نه په دې لور پسرلی. او دا ځل که هر څه وي بلال نادانه، دا ځل که هر څه وي بلال نادانه، دا ځل تیروم په کلي کور پسرلی. او بل غزل دی چې په بعضې وخت کې د ځوانۍ نه سړی سم خفه شي، د دې محتاج زندګۍ نه سړی سم خفه شي. په بعضې وخت کې د ځوانۍ نه سړی سم خفه شي، د دې محتاج زندګۍ نه سړی سم خفه شي. او خپل مور او پلار او بچي نه وینم کلونه تیر شو، خپل مور او پلار او بچي نه وینم کلونه تیر شو، خدای ګو د دې مسافرۍ نه سړی سم خفه شي. او ځان په شریکه کې پوره کړي او بل داسې پرېږدي، ځان په شریکه کې پوره کړي او بل داسې پرېږدي، د داسې رونو د رورۍ نه سړی سم خفه شي. او که د څه وخته پورې وینو خیر دی تیره به شي، که د څه وخته پورې وینو خیر دی تیره به شي، چې وي ټول عمر غریبۍ نه سړی سم خفه شي. او ځان چې پوره کړي او بیا سړی په نیمه لاره پرېږدي، ځان چې پوره کړي بیا سړی په نیمه لاره پرېږدي، د خود غرضو د یارۍ نه سړی سم خفه شي. او هغې ویل راته نادانه ستانه نه یم خفه، هغې ویل راته نادانه ستانه نه یم خفه، هغې ویل د مجبورۍ نه سړی سم خفه شي.